يرى خريه يغاخنا داسه تانگی ما بيغام ام طول اشپا خوڑ دے پرو نہ داس يرى بد حال لے آو کنا ډیر ولا لا ګولې د لزر کوم دو منډو کې بروغ را مرشي دا کار خو کدو کنه يرى مسلمان ډیر مذهب وکي څنګه کور نه راړې کده سره جیب کی دي جیب کی دي سره بد علي وبل لاړم او لک سات کی رازم يرى منم يرى دا خو بډر شروع کی لا لا دا ولا او دا ګولې ولا لالا پیمان ہوا جو پرک تو شو کنا و مسلمان لک صبر ہو کنا لا خمارا کرے جو کھیٹے تا خورا سی کنا کی نہ تلک صبر کو مومنٹ سپلی ون وقت ہے لالا اغا وقت سنگو غا خو می یارا چ تا کو لے را کھڑی دا داس خو لے آرام را غلے لالے جوان ڈیر کا کتن بھی نو دا بمکم جائے کر دی تو مور تا سنگ چتا روانی بس داس لک بڑا بڑا زور سے چکرو لگو بیا بگپ لگو خا خیر من منو په خیر علی خیر ډیر نه مده پس سنگ ته په خیر علی څنګه چل دی خیر دی خیر دی شکر دی څنګه غاخت څه خو شی وو کنه پک شر مول مکو مرمانه نه تی تار غاخ نه وانه ډوره خو چې ته ګورو نو غاخت یو غاخت تک صبر وکړه سواله دی رسول ته ګورم الله ته ولاړ ما څه په نو لخته سړی څه ته څه کار وکړ خوشاری لالا څنګه چل دی وخت څنګه یاره خدای رسول ته وګوره دا غاخ ماپ کدا سوکا دا والا تا یو ګولای را کړی وا دا غونډه پاتا والا خمنګ ماپ کاو پروردگار خاطر وکا بیا چا سره نیکی مکو دا چې کمی دی کړی پدی بدل لو بخی ها پاک دوه برادر غاخ نه نوم تنگ دا سورج تا تنگ کړی مغا څنګه دی غاخ څنګه دی شکر دا غاخونو ډاکټر نه تا به یو مریض بسی بیا تلی ورونه بدرډه بولچو څنګه یو څنګه